سید ولی شاه ور وای چې زه نور احساس سره واده کوم، نور احساس سره ته واده وکه، خو پلیز دا پښتنو پسې زیاړي مه کوه، پښتنو پسې دا کنځلې مه کوه. السلام علیکم قدرمندو کتونکو، زیم ستاسو ورور ستاسو ملګری سجید خان. قدرمندو تاسو به کتلی وي سید ولی شاه به تاسو ډیر ښه پیژنئ چې پاکستان کې اوسیږي او اوس کې په بهر ملک کې ده، او بهر ملک نه دا خپلو پښتنو بیزتی کوي، دا خپلو پښتنو پسې خبرې کوي چې زمونږ پښتنو زنانه دغه شان دي دي او موله دغه شان دي دي. نو زه سید ولی شاه رور ته دغه ریکوست کوم چې ته دا خپلو پښتنو بیزتی مه کوه، دا خپلو پښتنو پسې خبرې مه کوه چې زمونږ پښتنه دغه شان دي دي او زمونږ پښتنو له زنانه دغه شان دي دي. نو زه تا ته ډیر په عجزانه لهجه کې دغه ریکوست کوم چې ته پلیز دغه شان دي خبرې مه کوه په سوشل میډیا باندې، د خپل پښتنه ته ویلې بیزته کوي، د خپل پښتنو ویلې بیزتی کوي دغه شان دي. نو زه تا ته ډیر په عجزانه سره دغه وایم چې د خپل پښتنو بیزتی مه کوه، چرته دغه شان دي ښه خبره کوه په سوشل میډیا باندې اپلوډ کوه چې څوک ترېنه لغوندې عبرت خلی، څوک ترېنه لغوندې فایده اخلي. نو دغه شان دي ویډیوګانې جوړوه، بیا خیر دی اپلوډ کوه، خو دغه شان دي زیاړې مه کوه چې زمونږ زنانه دغه دغه شان دي او زمونږ پښتانه خلک دغه شان دي. نو زه تا ته ډېر په عجزانۍ سره وایم چې ته دغه شان دي زیاړې مه کوه چې پښتنو پسې درې اخیستی دي، او ته وایې چې زه به نور احساس سره واده کوم، کله وایي چې نور احساس داسې ده، او کله وایي چې زه ور سره واده کوم. او نو قدرمندو دا ویډیو د ثواب په نیت باندې شیر کړئ چې دا سید ولی شاه رور ته ور ورسیږي، چې سید ولی شاه رور لغوندې پوه شي چې خلک لګیا دي ما نه خفه دي، ما پسې ویډیوګانې جوړوي چې سید ولی شاه داسې وکړو اسې وکړو. نو زه ډېر په اجازانۍ سره دغه ریکوست کوم سید ولی شاه رور ته چې سید ولی شاه رور دغه شان دې کنځلې زمونږ پښتنو سره خنه خای، نو ته لغوندې ځان نو قدرمندو دا ویډیو د ثواب په نیت باندې شیر کړي چې دا سید ولی شاه رور ته ور ورسیږي چې دا پښتنو پسې دا کنځلې دا زیړې دا بند کړي، نو زمونږ زړه به ورنه خوشحال شي سید ولی شاه رور نه. نو قدرمندو امید کوو چې دا ویډیو به تاسو خوښ شوې وي، او که دا ویډیو مو خوښ شوې وي نو زمونږ د یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ او ورسره د بل نشان ووایو. قدرمندو اوس کې مو درکړئ اجازه، د لوی الله په امان.